ایمان پلورونکي. شپږ اتیایمه برخه. د سلطان صلاح الدین ایوبی رحمه الله د دوران رښتینی کیسې. صلاح الدین پر دغه مکارا پیدا کړه، ته یو بل صلاح الدین پر دغه مکارا پیدا کړه. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسوله المصطفى. اما بعد. ورونو د کیسې په تیره برخه کې تاسې واورېدل چې مارکوني او ملګري بالاخره هغه ځای ته ورسېدل چیرې چې د فرعون قبر و او هلته خزانه هم ښخه سوې وه. د تیرې برخې په پای کې تاسې واورېدل چې د مارکوني ملګري هغه ډبره راکش کوله او وروسته یې بیا دمه وکړه چې مارکوني په پای کې وویل چې زه به نن شپه 2 اوښان درته کباب کړم. لږ ځنډ وروسته شرابو د ټولو ستړیا لرې کړه او بیا کار کولو ته تیار شو. خو ورونو په دې وخت کې د لمر سترګه پرېوتله، مشعلونه بل شول، یو ځل بیا ټولو زور ولګاوه. مارکوني پاس ولاړو، هغه د مشعلونو په رڼا کې ولیدل چې لویه ډبره مخ لاندې ښویېږي او روانه ده. هغه نورې چیغې هم پیل کړې چې زور زیات کړئ، زور زیات کړئ. خو ورونو ناڅاپه ډبره د خپل ځای څخه راجلا شو او د چاودنې په شکل خپل ځای څخه روانه شو. خو هغه ځای چې د مارکوني کسانو پړي کش کول هغه ډېر تنګ ځای و او شاته یې کمرونه هم و. ډبره په دومره چټکتیا سره لاندې ولاړه چې هیڅ چاته د تېښتې وخت پیدا نه شو. د ډبرو او کمرونو ترمنځ دا دنیا یو دم د څو چیغو او نارو څخه ولړزېده او بیا سمدستي چوپه شو. هلته ډېره روښنایي هم نه وه. مارکوني په منډه لاندې راښکته شو. د یو مشعل په رڼا کې یې ولیدل د ډبرې لاندې وینې روانې وې. د چا لاس معلومېده، د چا پښه او د چا سر، او داسې هم و چې بدن د ډبرې لاندې و. مارکوني د چا د منډو او قدمونو اواز واورېد. فکر یې وکړ چې څوک به ژوندی پاتې وي. نو یوې غونډۍ ته پورته شو. ګورو چې 4 کسان ولاړ دي، یو بوډا، بل اسماعیل، درېیمه قدومي او 4م د مارکوني ملګری چې ټول له ویرې څخه رپېدل. خو مارکوني په کراره باندې غونډۍ ته راپورته شو. هغه 4 واړو ته وار په وار کتل، ټول چوپ ولاړو. تر ټولو د مخه بوډا وویل ما تا ته ویلي وو چې مرګ ستا په سترګو کې ښکاري. ما خپل مسؤلیت له یاده وویست او تا ته مې راز څرګند کړ. زه پوهېدم چې دا د مرګ راز دی، مرګ به زما مسؤلیت پوره کوي. آیا اوس هم بیرته تللی شې؟ مارکوني په خپ اواز وویل نه، زما دا ملګري زما سره دي، دا به زما سره ملګرتیا کوي. بیا د بوډا څخه وپوښتل معلومیږي چې څوک وتښتېدل، هغه څوک و؟ بوډا وویل ستا 4 ملګري زما د 2 ملګرو سره وتښتېدل. زما ملګري هغوی ته د بهر تللو لاره نه په ګوته کوي. اوس به هغوی په همدې کندو کې مړه کېږي. ښه خبره دا وه چې هغوی د همدې ډبرې لاندې مړه سوي وای. دا مرګ ورته اسانه دی. د نن شپې لپاره دا کار بند کړه، زه به سبا سهار تا دننه بوځم. ورونو مارکوني په دې مرګوني حالت او پیښې هېڅ غمجن نه و، ځکه هغه د خزانې په غم کې و او اوس د خزانې خوله هم خلاصه شوې وه. هغه بوډا له ځان سره په خوراک او څښاک باندې کېناوه او یو ځای ورسره خوراک او څښاک وکړ. اسماعیل بوډا ته یو څادر ورکړ چې هغه په ځان باندې راتاو کړ. خو ورونو قدومي بالکل چوپه و. قدومي هغه ښځې او مېرمنې هم ولیدې چې مارکوني برمته کړې وې. هغوی اوس بل ځای ته وړل شوي وې. مارکوني بوډا ته وویل تاسې زما یو سړی خوړلی و، د دې څخه مخکې تاسې څومره انسانان خوړلي دي؟ بوډا وویل څومره چې په لاس راغلي. زه په دې نه پوهېږم چې په موږ کې د انسان غوښه خوړل د څه وخت څخه پیل شوي. ما ته چې څه ویل شوي هغه د 15 پېړیو مخکې یوه وړاندوینه ده چې چا ویلي و څوک چې د فرعون د مړي ساتنه کوي هغه به الله تعالی په خپله سړه غېږ کې ساتي. هغوی به د سوري او اوبو څخه بې برخې نه شي. هغوی به د نړۍ د حرص څخه آزاد او خلاص وي. هغوی به د شرابو، ښځو، سرو او سپینو غم او اندېښنه نه کوي. هغوی ته به د دې اړتیا هم نه وي چې خپل ستر او عورت پټ کړي. د هغوی په زړونو کې به د یو بل مینه او محبت وي. په هغوی کې به هیڅ حرص نه وي. حرص انسان ډاکو، غل او خیانت کوونکی جوړوي، ځکه هغه ځینې وخت د ښځې او ځینې وخت د مال حرص کوي. حرص د فساد ریښه ده. د حریص انسان دین او مذهب نه وي. موږ د دې لعنت څخه آزاد یو. خدا ویل شوي و چې د فرعون ساتونکي به یو وخت
د انسانانو غوښې هم خوري. د دې ځای څخه به د باندې وځي، انسانان به ښکار کوي، که کوم ځناور یا څاروی په لاس ورشي هغه به هم خوري. که دا کار ونه کړي نو د دوی نسل به ختم شي. قدومي د بوډا څخه وپوښتل آیا تاسې اوس هم فرعونیان خدایان بولئ؟ بوډا وویل انسان ډېر کمزوری دی، خپل خدای هر وخت بدلوي. ځینې وخت خپله انسان هم خپل ځان خدای بولي. اوس تاسې زما خدایان یاستئ، ځکه چې زما عزت او زما حیا ستاسې په لاس کې ده. ما دا راز ځکه تاسې ته درکړ چې ما تاسې خدایان وبللي، نعوذ بالله من ذلک، ځکه زه د مرګ او خپلو بچیانو د بې عزتۍ څخه ویرېږم. فرعون هم ستاسې په شان د خلکو په څټونو باندې د لوږې او غریبۍ چاړه ایښې وه او خپل ځان یې خدای باله. انسانانو هم له مجبوریت څخه مانه، ځکه چې بېوزلي او غریبي انسان د حقیقت څخه ډېر لرې بیایي. د هغه انساني حقیقت او انسانیت مړ کېږي. چاته چې الله پاک اشرف المخلوقات ویلي وي هغه ورڅخه ختم او یوازې کالبوت او اسکلیټ پاتې شي. کله چې د هغه ګېډه په لمبو شي نو بیا د هر کس او ناکس په وړاندې سجدې لګوي. د انسان همدې بدمرغۍ بادشاهان پیدا کړل، ډاکوان او غلې پیدا کړل، انسان حاکم او محکوم، ظالم او مظلوم وګرځاوه. وایي چې لوږي انسان د بدۍ سره بلد او آشنا کړ. دا خبره غلطه ده. انسانان زرو بدکاره کړل. تاسې څوک یاستئ او څه یې؟ بوډا ته څرګنده شوې وه چې قدومي د قاهرې نامتونه څاکوونکې ده. بیا له قدومي څخه وپوښتل ته د چا مېرمن یې؟ ته په دې کې کوم یو ته خپل خاوند وایې؟ قدومي د بوډا د پوښتنې څخه اندېښمنه شوه، ځکه هغه لا له مخکې څخه اندېښمنه وه. د بوډا پوښتنې د هغې څخه خولې روانې کړې. بوډا چې کله هغه چوپه ولیده نو ویې ویل ته د خپل ښایست او ځواني په سبب ځان خدای بولې او ستا غوښتونکي هم تا خدای ګڼي. ما ځنګلي او وحشي مه ګڼه. زما سره جامې شته چې زه یې کله اغوندم او بیا قاهرې ته ځم. ستاسې پرمختللې دنیا ګورم چې کله بیرته راشم نو خپلې جامې وباسم. ما ستاسې په دنیا کې شهزادګانې لیدلې چې په بګیو کې سپرې ګرځي. ستا په شان شهزادګانې او نڅا کوونکي او سندرغاړې ما لیدلې دي. هغه مې هم لیدلې چې نجونې نڅوي. ما د فرعونیانو د وخت کیسې او پیښې اورېدلې دي او د ننني وخت فرعونیان مې هم لیدلي دي. د هغوی ټولو پای او اخر مې هم لیدلی دی. ستا پای او اخر هم ګورم چې تا ته اوس نه ښکاري. تاسې د خزانې په حرص کې دومره بې ګناه انسانان په وینو کې لت پات کړل. د دې ګناه د سزا څخه به تاسې بچ پاتې نه شي. فرعون هم بچ پاتې نه و. خورونه د بوډا په دې خبرو کې شپه هم تېره سوه او بوډا پسې وویل سبا سهار به تاسې دننه دنیا ته بوځم. د هغوی پای وګورئ. که هغوی خدایان وای نو پای او اخر به یې داسې نه وای. الله تعالی هغه ذات دی چې دوی ټولې دې ځای ته ورسول. ما هیڅکله هغه څوک په ربوبیت باندې نه ده منلی څوک چې د خاورو لاندې د هډوکو په شکل پروت دی. موږ د دې حدرې او قبر ساتنه نه کوو، بلکې د دنیا د حرص څخه د ځان ساتنې په خاطر مو یوه عقیده منلې ده چې د هغې ساتنه او حفاظت کوو. بوډا بندې خبرې کولې. قدومي هغه ته کتل او د بوډا په خبرو کې ورته خپل پای او اخر ښکارېده. مارکوني مسکی کېده. هغه شراب څښل. هغه بوډا ته وویل ته خپلو ښځو ته ولاړ شه، سهار وختي راپورته شه، موږ دننه ننوتل غواړو. بوډا ولاړ. مارکوني قدومي ته وویل راځئ چې اوس موږ او تاسې ویده شو. قدومي مارکوني ته وویل زه نور ستا سره نه ځم. مارکوني ورمنډه کړه نو قدومي په شا ولاړ. مارکوني هغې ته اخطار ورکړ او ګوتڅنډنه یې ورته وکړه. اسماعیل د مارکوني مخې ته ودرېد. هغه څه ونه ویل خو د مارکوني په سترګو کې سترګې واچولې. مارکوني په شا ولاړ. کله چې مارکوني په شا ولاړ نو قدومي د اسماعیل په سینه باندې سر کېښود او د کوچنیانو په شان یې ژړل. سبا سهار مارکوني بوډا ولټاوه. د بوډا هېڅ درک نه و. هغه ښځې ولټولې، هغوی هم نه وې. هغوی ته یې اوازونه او چیغې وکړې. یوې او بلې خوا ته یې لټون پیل کړ خو د هېڅ چا درک هم نه څرګندېده. مارکوني اوس هېڅ چا ته هم اړتیا نه لرله ځکه د هدیرې خوله خلاصه سوې وه. که بوډا هلته وای هم نو څه ګټه به یې نه وه کړې ځکه چې د هدیرې د داخل څخه هغه هم نه و خبر. خو ورونو مارکوني اسماعیل قدومي او خپل ملګری له ځانه سره یو ځای کړل او بیا هغې ډبرې ته پورته شوه چیرې چې د هدیرې خوله راخلاصه سوې وه. لومړی مارکوني ښکته شو ځکه هلته کنده وه چې په تونل بدله سوې وه. هغوی د ځان سره مشعلونه اخیستي وو ځکه چې په داخل کې تیاره وه. چې کله وړاندې ولاړل نو تونل بند و. خو مارکوني په مارتول باندې هغه ځای په زور سره وواهه. معلومه شوه چې د دې ځای شا خالي ده. دا ډبرې دروازه وه. کله چې هغه ډبره ښه ووهله نو خالیګاه پکې پیدا شوه. کله چې هغوی ښه زور پرې واچاوه نو د چاودنې په شکل اواز یې وکړ او په شا ولوېده چې د هغې د لوېدو په سبب باندې په
په تونل کې د زلزلې په شان باندې جټکې را پیدا شوې. ورونو د دروازې د خلاصېدو سره سم د هدیرې څخه د بدبویي داسې څپه راغله چې ټول شاته راوتښتېدل. خپلې خولې او پوزې بندې او ټوکران یې ورڅخه تاو کړل. لږ ځنډ وروسته د مشعلونو سره یو ځای تونل او بیا هدیرې ته ننوتل. د دروازې څخه وروسته ځینې زینې ښکته کته سوي وې. په زینه باندې د انسانانو هډوکي او کوپړۍ پرتې وې. د هډوکو په خوا کې تورې، برچې او ډالونه هم پراته وو. دا د پیره کوونکو هډوکي وو. هغوی یې په ژوندانه باندې د دروازې پیرهداران درولي وو او بیا ورپسې د تونل خوله بنده کړې وه. د زینو څخه وروسته هغوی لویې خونې ته ښکته سول. خونه د غره په تل کې کیندل او تراشل شوې وه. داسې معلومېده لکه اوس یې جوړه سوې وي. هلته یوه ښکلې کښتۍ هم ایښودل سوې وه چې بادبانان یې نغښتل سوي وو. په کښتۍ کې هم د انسانانو هډوکي او کوپړۍ پرتې وې. دا د کښتیوانانو هډوکي او کوپړۍ وې. یو بله تیاره لاره هم بلې خونې ته تللې وه چې هلته یوه ډېره ښکلې او سینګار شوې بګۍ ولاړه وه. د دې بګۍ په مخ کې د 8 آسونو هډوکي او کوپړۍ پرتې وې. د بګۍ په سیټ باندې د یو انسان هډوکي او د سر کوپړۍ پرته وه. په دې خونه کې د څو نورو انسانانو هډوکي او کوپړۍ هم پراته وو. د دې څخه مخکې یوه بله خونه هم وه چې هغه د ماڼۍ او قصر په شان جوړه سوې وه. چت یې لوړ او په دیوالونو باندې قیمتي ډبرې لګول شوې وې. د یو دیوال سره زینه او په هغې باندې د ډبرې څوکۍ ایښودل سوې وه چې په څوکۍ باندې د فرعون ډبرین بت ناست و. په زینو باندې د انسانانو هډوکي او کوپړۍ پرتې وې. قدمي د یوې کوپړۍ سره د سرو زرو او قیمتي ډبرو امیل او هار ولید چې په هغې کې یو شین غمی لګېدلی و. غوږوالۍ او ګوتې هم پرتې وې. له څو نورو هډوکو سره هم کاڼې او امیلونه پراته وو. مارکون یو امیل او هار راپورته کړ. د 1.5 کلونو په تېرېدو سره بیا هم د دې هار او امیل زړه هماغسې برېښېده. د مشعل په رڼا کې هغې رنګارنګ وړانګې غورځولې. مارکون یې امیل د قدمې په غاړه کې اچاو چې هغې چیغې کړې او د اسماعیل شاته پټه شوه. مارکون یې په کړاس کړاس وخندل او بیا ویل: ما درته ویلي وو چې زه ستا څخه د مصر نامتو ملکه قلوفتره جوړوم. ویرېږه مه قدمي، دا ټول امیلونه ستا دي. قدمي په لړزېدلي اواز سره وویل: نه، ما په دې هډوکي او کوپړۍ کې خپل پای او اخر ولید. دا هم زما په شان وې. دا د هغه خدای محبوبه وه چې اوس یې هډوکي پراته دي. ما د هغوی اخر او پای ولیده. هغوی کبر او غرور خدایان ګرځولي وو. اوس ما خپل الله ولید. ورونه هغه دومره ویرېدلی وه چې اسماعیل یې راکش کاوه او هغه ته یې ویل: ما د دې ځای څخه وباسه، ما زر تر زره وباسه، زه د هډوکو پنجره یم. د قدمي په غاړه کې هم امیر و. هغه یې د غاړې څخه راویست او په هډوکو یې ورویست. د ګوتو څخه یې قیمتي ګوتې راویستې او په هډوکو یې ورغورځولې او بیا یې چیغې کړې: ما خپل پای او اخر ولید، ما خپل الله ولید، ما د دې ځای څخه وباسئ. مارکون یې یوې بلې خونې ته ولاړ. اسماعیل قدمي ته وویل: صد شه، که زه او ته له دې ځای څخه ولاړو نو دا ټوله خزانه به دا 2 صلیبیان یوسي. اسماعیل یوه بله لاره ولیده. مشعل د هغه په لاس کې و. هغه قدمي هماغه لوري ته بوتله چې هغه ډېره پراخه خونه وه. د خونې په منځ کې په یوه چوتره باندې تابوت ایښی و. څېره یې لوڅه وه. ورونو دا د 2م ریمنځ فرعون مړی و چې خلک به د هغه په وړاندې سجدې کولې. مړی مومیایي شوی و. څېره یې بلکل روغه پاتې وه. سترګې یې خلاصې وې. اسماعیل د هغه څېرې ته تر ډېره پورې کتل. قدمي هم ورته کتل. بیا دواړه یو بل ته وکتل. هغوی چې یوې او بلې خوا ته وکتل نو ډېر هډوکي پراته وو. هلته ښکلي او ښایسته بکسونه هم ایښودل سوي وو. د یو بکس کونډه خلاصه وه. اسماعیل چې بکس خلاص کړ نو د سرو زرو او قیمتي ملغلرو څخه ډک و. په هغه باندې د انسان هډوکي پراته وو. د بکس په خوا کې هډوکي او کوپړۍ هم پرتې وې. ورونو اسماعیل وویل: انسانه، د مرګ څخه مخکې دې انسان هم د دې سرو زرو او قیمتي ملغلرو د پورته کولو کوښښ کړی و. هغه فکر کاوه چې د دې ځای څخه به ژوندی ووځي، خو د نفس بندېدو په سبب همدلته د خزانې په خوا کې مړ سوی و. بوډا رښتیا ویلي وو چې د انسان دښمن لوږه نه بلکې حرص دی. اسماعیل بکس ته لاس کړ او بیا قدمي ته وویل: ته هم د دې شیانو په حرص او هیله دلته راغلی وې، واخله چې څه تا ته هم درکړه. قدمي د هغه لاس ونیو او یې وویل: اسماعیل، زما حرص او هیله مړه شوې، اوس قدمي مړه وشمېره. اسماعیل بیا په بکس کې لاس کته کړ نو قدمي پرې چیغه کړه: ځان ساته اسماعیله،
اسماعیل هم استاد و هغه یو لوري ته ځان وغورځاوه او بیا سمدستي راپورته شو. ګوري چې مارکوني توره په لاس په هغه حمله کوي. د مارکوني توره په بکس ولګېده او بیا یې چیغه کړه دا خزانه زما ده. په دې وخت کې د مارکوني صلیبي ملګری هم راورسېد. د اسماعیل سره خنجر و چې هغه پرې د تورې مقابله نشوی کولی. قدمي هلته نږدې یوه برچه ولیده. مارکوني په اسماعیل باندې ګزار کاوه او هغه په مشعل باندې منع کاوه. د مارکوني صلیبي ملګری هم په اسماعیل باندې حمله وکړه. دواړو صلیبیانو چې کله خزانه ولیده نو لیونیان شول. قدمي ته د هغوی دواړو پام نه و چې هغه څه کوي. کله چې د مارکوني شا قدمي ته واوښته نو هغې پرې په پوره قوت او زور سره د برچې وار وکړ. بیا یې برچه راوایسته او بیا یې پرې وار وکړ چې په دې سره مارکوني وغورځېد. د مارکوني صلیبي ملګری پاتې شو. هغه په قدمي باندې د تورې وار کاوه چې اسماعیل په خپل خنجر د هغې ګېډه څیرې کړ. قدمي چې په خزانه کې د برخې اخیستلو لپاره تللی وه اوس خپل امیل، قیمتي ګوتې، غوږوالۍ او هر څه هلته وغورځول او د اسماعیل سره یو ځای د فرعون د حضرې څخه د باندې راووتل. اسماعیل چې کله د حضرې د دروازې څخه راووت نو بل شوی مشعل یې هلته وغورځاوه او راووت. په قدمي چې کله د باندې تازه هوا ولګېده نو اسماعیل ته یې وویل موږ د کوم ځای څخه راغلي یو؟ آیا ته ما پېژنې؟ زه څوک یم؟ اسماعیل وویل زه هم همداسې احساس کوم. شاید موږ خپله ټوله ګناه دننه غورځولې وي. ورونو د دې سیمې څخه د وتلو لاره دواړو ته معلومه وه. هغوی د باندې راووتل. د باندې یوازې څو اوښان ولاړ وو. د نورو درک نه لګېده. هغوی په 2 اوښانو باندې سپاره شول او د قاهرې په لور لاړل. ورونو راتلونکې شپه نیمه تېره سوې وه. غیاث بلبیس د قدمي او اسماعیل ټوله کیسه د لومړي سر څخه تر اخره پورې واورېده او بیا سوړ اسویلی وویست. ویې ویل ما ته د سلطان صلاح الدین ایوبي خبرې رښتینې ښکاره شوې ځکه هغه ویلي وي چې تاسې د دې خزانو څخه ځانونه لرې وساتئ. غیاث بلبیس د امنیه عمومي قمندان و. اسماعیل او قدمي دواړو هغه پوره پېژند. هغوی اوس د خپلو کړو ګناهونو کفاره ادا کوله. هغوی چې کله د دښتې څخه راغله نو د احمد درویش په ځای غیاث بلبیس ته ورغلل. هغه ته یې ټوله کیسه بیان کړه او دا یې هم ورته وویل چې د دې ټول کار پلان جوړونکی احمد درویش دی. غیاث بلبیس سمدستي علي بن سفیان راوغوښت. هغه ته یې هم دا کیسه وکړه. احمد درویش سعدي سړی نه و. هغوی دواړو سلطان صلاح الدین ایوبي رحمه الله راویښ کړ او اجازه یې ورڅخه وغوښته چې احمد درویش ونیسي. هغوی ته اجازه وشوه. هغوی د پوځ څخه څه کسان واخیستل او د احمد درویش کور یې تلاشي کړ. هلته هغه کاغذونه هم پیدا شول چې د دفتر څخه مخکې ورک سوي وو. سهار د علي بن سفیان او غیاث بلبیس په مشرۍ کې د پوځ یو ګروپ غازیان د فرعون د هدیرې په لور باندې ولاړل. سلطان صلاح الدین ایوبي هغوی ته ویلي وو چې هدیره د پخوا په شان بیرته بنده کړي. هیڅوک هم دننه مه پرېږدي. اسماعیل ورته لارښودنه کوله. هلته چې ورسېدل هغوی د پوځیانو په مرسته د تونل خوله د پخوا په شان باندې بنده کړه. رالوېدلې ډبره په زور سره بیا خپل ځای ته ورسول سوه او هلته کېښودل سوه. یو ځل بیا فرعون د خلکو د سترګو څخه پناه شو. ورونو دا و هغه کیسه کله چې خزانه پیدا سوه. ورونو دا چې د سلطان صلاح الدین ایوبي رحمه الله را روانې واقعې به څه وي؟ په مصر، سودان، فلسطین د کرک او شوبک په کلاو کې به څه حالات پیښیږي او سلطان صلاح الدین ایوبي رحمه الله به صلیبیان تر کومه ځایه پورې ځغلوي او ښارونه او سیمې به ورڅخه فتح کوي. دا به پر روانو برخو کې واورئ ان شاء الله تعالی. د 86مې برخې پای.